السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د جنگ د اروپای نن در سره دا یو مضمون شریکول غواړم لوستل غواړم چې عنوان یې د جنگ د اروپای او دا د یو هندستاني مصنف مضمون دی چې ورله ترجمه کړی ده او لازم نه ده چې د ور سره 100% متفق یم، بلکې سامعینو ته مخواست کوم چې په غور او فکر سره واوري او د دې جواب مدلل کول شي. راځي د مضمون ته د جنگ د اروپای انساني تاریخ په ښکارا د جنگ تاریخ تر سترګو کیږي. له شلمې پیړۍ وړاندې دا جنگ یو زماني اړتیا وه، خو له شلمې پیړۍ وروسته چې په انساني ژوندانه کې کوم انقلاب راغلی دی له هغه وروسته جنگ یو نه اړین سیز ګرځېدلی دی. اوس جنگ یو ډول د وخت او زمان ضد عمل دی. هغه هر څه چې د ترلاسه کولو په نوم جنگ کېدو هغه اوس بې له جنګه په ډیره غوره توګه ترلاسه کېدلی شي. پخوا د تشدد ډکو لارو په مقابل کې نوې د امن لارې چارې ډېرې اغېزناکې او پایله لرونکې ځای نیسي. پخوا زمانه کې به دومره زیات جنګونه ولې کېدل؟ لامل دا و چې حوصله لرونکو خلکو ته د خپلې حوصلې د تسکین لپاره د دې پرته کومه بله لار نه تر سترګو کېده چې په جنګېدو سره خپله موخه ترلاسه کړي. هغوی جنګ ځکه کاوه چې په وړاندې په ښکاره د جنګ کوم بدیل الټرنیټیو شتون نه درلود. اصل دا دی چې پخوا زمانه کې د داسې سیزونو چې د خلکو لپاره جنګ غوندې حتمي شوی. اول کورنۍ باچاهي او دویم د کرهڼې اقتصاد. پخوا زمانه کې به له زرګونو کلونو د یو کور باچاهي روانه وه. د دې نظام پر بنسټ داسې و چې د کوم سیاسي حوصله‌مند لپاره د خپلې سیاسي حوصلې د تسکین یوازې یو شکل و، هغه دا چې د شته کورنۍ واکمن ووژني یا یې ایسته کړي او تختې ونیسي. په دې ډول له یوې کورنۍ وروسته د بلې کورنۍ د حکومتي نظام به تر زرګونو کلونو پورې نړۍ کې روان و. په شته زمانه کې په لومړي ځل داسې وشول چې په تاریخ کې داسې انقلابونه راغلل چې په پایله کې د کورنۍ واکمنۍ نظام پای ته ورسېد او په نړۍ کې د ولسواکۍ واکمنۍ نظام رامنځته شو. اوس سیاسي واکمنان د وخت ټاکنو پیریډیکل الیکشن لارې ټاکل کیږي. په دې توګه هر انسان ته د خپل سیاسي حوصلې د انتخاب موقع ترلاسه شوه. د هر سړي لپاره دا شونې شوه چې د امن لارو په کارولو دا هڅه وکړي چې هغه د بل هر شخص په توګه د ټاکلې مودې ټرم لپاره تر سیاسي واک ورسیږي. بل بنسټي توپیر چې د اقتصاد په ډګر کې رامنځته شوی دی. پخوا زمانه کې به له زرګونو کلو راهیسې داسې وه چې اقتصاد ټول انحصار به په ځمکه کېدو. چا سره چې ځمکه وه د مال خاوند او چې چا سره به ځمکه نه وه د مال خاوند به هم نه. په زړه پورې دا چې د پخوا سیاسي نظام له مخې د ځمکې اصل خاوند به باچا کېدو یا هغه چې چاته به باچا جاګیر یا بخلې ځمکه ورکړې وه. په داسې حالت کې کوم اقتصادي حوصله من ته د خپلې حوصلې د تکمیل یو شکل تر سترګو کېدو، هغه دا چې د ځمکې له خاوند سره په جنګېدو تر ځمکه واخلي، پرې ولکه وکړي او د خپل اقتصادي حوصلې تسکین خپل کړي. پخوا زمانه کې له دې بلوا د کوم چا لپاره په ښکاره یوازې له دوو د یوې لارې انتخاب و، یا به په راتلونکي کې په غریبۍ قانع کېدو یا به د جنګ په کولو سره یې ځمکه ترلاسه کوله. په اوسنۍ زمانه کې له دې اړخه یو نوې پېښه رامنځته شوې ده چې صنعتي انقلاب ورته ویل کېږي. د نوي انقلاب حالات له یوې مخې بدل کړل. اوس په زرګونو بلکې بې شمېره داسې نوي اقتصادي لارې پیدا شوي چې په کارولو هر سړی له لوی نه لوی شتمنېدلی شي. بې له ځمکې درلودو د ډېرو شتو او دولت خاوند کېدی شي. دا بدلون دومره ډېر ستر دی چې ورته اقتصادي انفجار ویل مبالغه نه ده. دا بدلون دومره لوی دی چې د انساني ژوندانه سیاسي او اقتصادي نظام یې تر وروستې بریده بدل کړی دی. کوم څه چې پخوا په ښکاره ناشوني وو هغه نن په پوره توګه شوني شوي دي. مخکې چې کوم څیز خیالي تر سترګو کېدو اوس یې ریښتوني او عملي شکل غوره کړی دی. د سیاسي او اقتصادي اجارهدارۍ وخت د تل لپاره پای ته رسېدلی. له دې انقلابي بدلون وروسته نور د هیچا لپاره د جنګ هیڅ عذر پاتې نه شو. هر شخص چې کوم اقتصادي یا سیاسي موخې ته رسېدل غواړي هغه د نویو موقعو په کارولو سره په امن توګه ترلاسه کولی شي. په داسې حالت کې د جنګ کولو څه اړتیا نور د جنګ او تشدد طریقه د یو چا لپاره د خپلې بېشعورۍ اعلان خو کېدلی شي، خو کومې موخې او پای ته د رسېدو لار نه ده. باقي تبصره په سامعینو. ستاسو ورور ستاسو د پرخلوص دعاګانو طلبګار عبدالاحد رحماني منجاکوټي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.